په سترګو کې اوښکې راغلې چې دا خو مکه سړی ایمان یې راوړو په دقه ځای کې په کوم ځای کې چې ولاړو په هغه ځای کې کلمه ووایي دا د حق پرست علم کاري چې علم یې د الله د رضا دپاره کړی الله ورته حق لازم نصیب کوي رسول صلی ته وی یا رسول الله یهودیان ګوره ډېر سخت دوکهباز قوم دی او بهتانونه ډېر لګوي ګوره ډېر زیات بهتانونه لګوي نو که چېرته دوی ته زما د اسلام پته ولګېده نو دوی په ما باندې بهتانونه لګوي خو ته هسې تجربه کجي څه وایي رسول صلی په یهودو پسې یو کس ولګوي دی خو راشي رالو ټول را عبدالله بن سلام ته وی ته دننه کور ته ورشه ته مه راوځه عبدالله بن سلام رضی الله عنه به کور کې دننه ناست دا ټول را جمع شو وی څه رسول صلی ته ای رجل فیکم عبدالله بن سلام عبدالله بن سلام څنګه یې تاسو کې اعلمنا وابن اعلمنا دا خو یې ځان له شان دی په موږ کې پوهه سړی دی او په موږ کې د پوهه سړي زوی دی واخیرنا وابن اخیرنا په موږ کې غوره سړی دی او د غوره سړي زوی دی وسیدنا وابن سیدنا زمونږ مشر دی او زمونږ د مشر زوی دی وافضلنا وابن افضلنا افضل انسان په موږ کې هم دغه دی او د افضل انسان زوی دی تزکیو ته ګوره څومره مهرونه یې وله راواچول او دی ښه هسې وي که زه تاسو ته ووایم چې هغه مسلمان شوی دی ویم څه وایي وی اعاذه الله من ذلك الله دې وساتي دې نه ته څه وایي او پوه سړی دی هغه نه دا نشي کېدی دوه درې پېرې دوی دا خبره وکړه عبدالله بن سلام راووت رسول ته اشاره وکړه وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله چې څنګه دا خبره وکړه څه یې ویلي نه صرف کلمه ووایي وی شرنا وابن شرنا په موږ کې شري انسان او د شري انسان زوی دا دی اجهلنا وابن اجهلنا په موږ کې اجهل انسان غټ جاهل دا او د غټ جاهل زوی دی هغه ورته وی یهودیانو اتقوا الله د الله نه ویرېږئ په هغه رب مې دې قسم وي چې هغه د عبادت حقدار دی تاسو ته ښه پته ده چې دا پیغمبر دی تاسو یې پېژنئ او دی وی زه په خپل زوی کې شک کولی شم چې کیدای شي مور یې ماله دوکه راکړي خو په دې سړي کې ذره برابر هم شک نه کوم کیدای شي زه وایم چې زما ښځې ماله دوکه راکړي دا شک زما راتلی شي او دا بچی کیدای شي د بل چی خو په دې انسان کې زما شک نشي دا هماغه دی کوم چې تذکره په تورات کې راغلی دی او د جاهل زوی ته وګوره ده ته اوس وګوره سبحان الله ګوره دې کې دا فایده که دا یهودیان د عقل خاوندان وی نو دوی به ایمان راوړی وی چې هغه انسان چې موږ وی عالم دی او د عالم زوی دی نو چې هغه ایمان راوړو خو مسله حق ده که نه ښه دا صفت په بعضو مسلمانانو کې مشتي لکه شیخ القرآن المفسر عبدالسلام الرستمي رحمه الله الله یې هغه به قبر باندې د رحمتونو باران راووری ډېر یو پرهیزګار تقوادار الله والا ابوالعز مې کتو یو عالم دا خبره بیانوله چې هغه د شیخ صاحب هم عصرو هغه وی شیخ صاحب 300 تفسیرونه د الله د کلام د تفسیر دپاره کتلي دي 300 تفسیرونه ایسې چې یو تفسیر یو جلد دی بعض تفسیرونه دي چې 10 جلده 40 جلده دا یو حسابي شیخ صاحب 300 تفسیرونه کتلي وو دې دپاره چې د الله د کلام تفسیر وکړي په صحیح معنو سره کیدای شي څوک ما لږ په دې خبره باندې دغه هم کې چې ته غلو کې نه غلو نه کومه په صحیح معنو سره په پښتنو کې چې مفسر قرآن تیر شوی دی
هغه شیخ القرآن عبدالسلام رحمه الله قرآن چې به د هغه د خولې نه راوتو د هغې به یو خوند و ځان له ما د شیخ تفسیرونه الحمدلله ډېر اورېدلي خو ما چې به اورېدو دا سوچ ما کو چې دا سړی الله پیدا کړی دی دپاره چې زما په دې کلام باندې خلک پوه کړي دقې د هغه کار و نو ډېر پرهیزګار متقي انسان او داسې انسان ته الله لازم حق نصیب کوي دلته چې د الله نه یېرېدو که نه الله ورته حق نصیب کو هغه کم بدعات او خرافات چې د پوخانه کېدو په دغه علاقو کې او په دغه خلکو کې شیخ صاحب رحمه الله د هغې رد وکړو او زه د دې نه بري یم قرآن او حدیث مطالعه چې وکړئ نو په کې اوس کې تاسو ته دا شیونه نه میلاوي دې خلکو دې بدعتیانو چې د شیخ عبدالسلام رحمه الله تذکره به کوله مخکې نو څه به وي شیخ القرآن او شیخ العرب والعجم او شیخ الکل او فصیح اللسان او لذیذ البیان او دا خبرې به کول مناظر اسلام به چې شیخ رحمه الله دوی ته ووایي چې ستاسو دا کار غلط دی سعودي عرب نه کجورې راغلې کجورو خراب کو لکه نو تا وله صفتونه کول چې دا شیخ العرب والعجم دی نو شیخ العرب والعجم په کجورو خرابي تاوی چې دا مناظر اسلام دی نو مناظر اسلام په کمبلو باندې حق پرېښودو دی کمبل یې اخیستی یو لګي او ما ته اورېدو ښه مخامخ لګي پوره ډکه ټریلو یې راغلی و د سعودي عرب نه د کجورو ما ورته ویل الشیخ رحمه الله او بیا ډېر ساده انسان و حق یې صرف د کجورو دپاره پرېښودو نو پیسې به یې اخیستې وې پیسې یې ښه وې نو صرف ایله بیله کجورې یې واخیستې او حق یې پرېښودو خو دا هغه صفت دی کوم چې په چا کې و یهودو کې و هوښیارتوب خو دا دی چې شیخ القرآن رحمه الله حق قبول کو او وی چې دا خبره غلطه او صحیح ده تا منله مخکې چې دی حق وایي که نه خو دا به اوس حق وایي که نه تندې وله ښکل که محبت ورسره ښه ډېر که وایه شیخ صاحب الله دې ستا ژوند د برکتونو نه ډک کړي چې ته ځای په ځای موږ ته حق بیانوې په کار خو دا و او داسې ډېرو خلکو وکړه خو باز پکې څه و هغه پکې داسې پاتې شو شیخ رحمه الله یو بیان کې دا خبره کړې و ما ته اورېدلې و وی سپینګیري ناست و سپینګیري او زما باره کې خبره کوله سپینګیرو خو بیا اکثر دی پیتاو ته ناستې دي نور ته نه هغوی بیا ځان له خبرې او کجورو خراب کو ښه تکړه مولا خو بس دا کمبل ورسره یې خپه وښویله کمبل یې ولې راغلي وی هغه یو پکې وي چې یا الله توبه چې د قیامت په ورځ به ګوره امام صاحب له څه جواب ورکوي هر څه خو پرېږدي خو چې دی امام صاحب ته مخامخ شي دی به هغه ته به کم مخامخ کیږي او دی به هغه له څه جواب ورکوي یعنې داسې د خلکو ذهن جوړ شوی نو دا خبره مې یو فایده مې د ذکر کړه دا اکثر زموږ په علماو کې حق پرستو علماو کې د دې شیخ صاحب تذکره ډېره کېږي چې د کجوري اخیستې